سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د سرور ولسوالۍ اړوند د غوچکو سیمې قومي مخورو سره د ناستې پر مهال هغوی ته د یو لوړ ستونزو په حل کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. دغه ناسته د مرغومي په اوله د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې جوړه شوې وه چې په کې د سرور ولسوالۍ اړوند د غوچکو سیمې ګڼ شمېر مخورو ګډون کړی و. یادو مشرانو ننګرهار والی څخه د ځمکې په سر راولاړې شوې ستونزې په حل، بندیانو په خوشي کېدو او یو شمېر نورو ستونزو په حل کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل وویل د ټولو ستونزو په حل کې به د قانوني لارو چارو څخه کار واخلي او زیات یې کړه له قانون څخه هیڅوک لوړ نه دی او ډاډ یې ورکړ چې په ټولو به یو شان پلی کېږي. نوموړي ورغلو مشرانو ته د خپل منځي والی د سپارښتنې تر څنګ دوی ته د ستونزو په حل کې د همکارۍ ډاډ ورکړ.